السلام علیکم مرګرو که تاسو ته څوک وایي چې یاره دلته مونږ سیلري لیکل شوې ده د امپلویز، دلته نه تاسو هغه تعداد راوباسئ چې د کوم امپلویز چې 10,000 نه ابو وي سیلري او 15,000 نه لیس وي. دلته به تاسو راشئ او الف لینک باندې به کلیک کړئ او ولګوئ از اکوال ټو کاونټ ایفز. هغې نه بعد به بریکټ سټارټ بریکټ او رینج به سلیکټ کړئ. کومه به ولګوئ، دلته به ډبل کومه greater than به ولګوئ، greater than sign به ولګوئ، is equal to بیا به ډبل کومه end نشان به ولګوئ، end sign به ولګوئ او 10,000 به سلیکټ کړئ، مطلب 10,000 نه چې ابو وي. بیا به کومه ولګوئ، رینج به سلیکټ کړئ، کومه به ولګوئ، ډبل کومه، اوس به لیس دین ولګوئ، لیس دین ساین به ولګوئ، is equal to بیا ډبل کومه، د end نشان به ولګوئ और 15,000 به سلیکټ کړئ، 15,000 سلیکټ کړئ، دینه بعد بریکټ بند کړئ اور انټر به کړئ. تاسو کتلی شئ موږ سره د دغه شان کسانو تعداد راغو 5 کسان دي. اوس که دلته موږ څه چینجز کوو هلته به هم اټومیټک چینج کیږي، هلته به ویلیو اټومیټک، دلته که موږ څه چینجز هم وکړو هلته به اټومیټک ویلیو چینج شي. تاسو کتلی شئ